دا د اصلاح دپاره دا خبرې درته کوم او د الله د رضا دپاره یې درته کوم. ځوانانو تاسې هم واورئ. دا بعضې خلک چې نکاحګانې وکړي نو دوی واده وکړي، بیا له واده نه وروسته نو دوی خپله چټلي ژوند کړی وي، د بد اخلاقي ژوند یې کړی وي. نو بیا هغه خپلې ښځې مجبوره کړي 1 کال وروسته 5 میاشتې وروسته چې تا خو به زنا نه یې کړي، نو بیا هغه زنانه دوی مجبوره کړي په زور سره، په وحشت سره، یا په بل طریقې سره، تر څو هغه زنانه دوی ته ووایي چې وله موږ دا بد اخلاقي له ما نه سوي ده. دا ګورې دومره ناروا کار ده، دومره ناروا او حرام کار ده چې رب العالمین جل وعلا دومره په دې کار باندې خفه کېږي چې رب العالمین به د دې انسان ژوند او زندګي په خپلو لاسو ورته تباه کوي. یعنې په کار خو دا ده چې دا نجونې او دا ښځې راولاړ شي له د خپلو نارینهو نه پوښتنه وکړي چې تاسې په ژوند کې څه کړي دي. یوه زنانه مو ونه لیدله که نه چې داسې ویلې وایي چې ای خاونده ته مسافر وي، اروپا کې وي، عربي هیوادونو کې وي، بل ملک کې وي، څه شي مو کول، څه شي مو کړي، خو که پر پړه در پسې راواخلي قسم مې دې په خدای مختوري به هر یو د خپلې ښځې په مخ کې ولاړ یاست. لیکن دا ناروا عمل ده. ګوري انسان نه ګناه کیږي، کله چې له انسان نه ګناه وسو هغه پرېږدي چې رب جل وعلا ته توبه وباسي. که چیرې داسې یو امکان ولري وروسته هغې انسان توبه وکړي، الله به یې توبه قبوله کړي، پیغور به نه ورکوئ، تانه به نه ورکوئ، او داسې پلټنه درته ناروا ده. لا تسألوا عن رب درته وایي په قرآن کې لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم. داسې پوښتنې په ژوند کې مه کوئ چې هغه مو بیا وروسته خفه کوي، هغه مو بیا وروسته پریشانه کوي. یو مؤمنه به وي ګناه به جنې سوي وي، یو ځوان به وي مسلمان به وي ګناه به جنې سوي، خو وروسته به یې توبه کړې وي، الله جل وعلا به مغفرت ورته کړی وي. نو د تا دپاره جایز نه ده چې پیغور ورکړي، د تا دپاره جایز نه ده چې بیا یې په آینده کې تانه ورکړي، په مخ یې وروموښي چې تا خو دا کړي هغه دې کړي. پیغمبر علیه السلام وایي که د هر مسلمان ته نر و ښځې ته د ګناه پیغور ورکړل، الله به دې تر هغو نه مړ کوي چې تر څو تا دا ګناه نه وي کړې، الله په دنیا کې بدله نه وي درنه اخیستی. یعنی هر مسلمان ته که د بلې ګناه پیغور ورکړل، الله به رسول الله وایي هغه به توبه کړې وي، الله به بښنه ورته کړي، ته پیغور ورکوې. او د موږ په دې پښتنو کې ډېر داسې عادتونه شته، که کله وخت یو انسان نه غلطي وسي، ګناه جنې وسي، بیا یې موږ 20 کاله 30 کاله په هغه ناولي نامو باندې یادوو، هغه په هغه بد نامو باندې یادوو. ای پلانیه، ای پلانیه شرابي، ای پلانیه، ای پلانی دغه کار چې کړی و. ولې دې الله بندګان دا کوم دین درته وایي، دا کوم اسلام درته وایي، دا کوم قرآن درته وایي، دا کوم شریعت درته وایي؟ شرمېږئ نه؟ مسلمان ته به د ګناه پیغور نه ورکوي. تاسې وګورئ 1,000 کم او زیات صحابه دي رضوان الله علیهم اجمعین، څه قسم کارونه به یې کول. له اسلام نه مخکې لورانې خښې کړې که یې خښې نه کړلې، ژوندۍ لورانې خښې کړلې، غلاوې جنې سوي دي، نور کارونه له اسلام نه مخکې جنې سوي. تاسې وګورئ چې هر صحابي اسلام قبول کړی، له هغه نه وروسته یې بل صحابي ته د ګناه پیغور ورکړی، بت پرست و، تر ټولو لویه ګناه د بتانو عبادت به یې کول، سجدې به یې ورته لګولې، یو بل چې پیغور ورکړی د دې ګناه. نو دا کار مه کوئ، په ښځو پسې پلټنه مه کوئ. یو دا اوسې ته د کور ژوند دې د اوسې په نکاح کې ده، که اوس چیرې داسې وي خدای مه کړه خیانت در سره کوي، نو بیا داسې ښځه په نکاح کې ساتل پکار نه دي، طلاق ورکړه، خلاصه سوه خبره. او یا که چیرې اسلامي حکومت وي، اسلامي حکومت کې باید سزا ورکړلی سي. اما داسې که یو وخت کې داسې بله ورځ ماته دا یوه خبره راغلې وه په شخصي کې، دا خبره داسې یوه ښځه یې ډېره په تکلیف کړې وه، په عذاب کړې وه، څو میاشتې له واده نه وروسته هغې ورته ویلې وه چې له ما سره په پلاني داسې په زور باندې داسې کار بد اخلاقي را سره کړې. اوس به ته څه کوې؟ اوس به دا راولاړېږي، له هغه نه به انتقام اخلي چې د ما له ښځې نه دې په پلاني وخت کې داسې ظلم دې کړی یا دې دا. و دې ظالم زو هم دې ځان تباه کړل، هم دې ښځه تباه کړله، هم دې ټولنه تباه کړله، هم دې په ټولنه کې دې ځان بدنامي جوړه کړل. و دې ظالم خپل ژوند و زندګي ته رب جل وعلا ته توبه، رب جل وعلا ته بښنه، دا د تاسو په خیال کې یو عادي شی راځي؟ دا کار مه کوئ. د خپلو ښځو سره دا وحشت، دا ظلم، دا مه کوئ. والله چې ای مسافرو که دغه خپلې ښځې درته راولاړې سولې او تاسو ته قرآن و قسم درکړل چې ای ځوانه، ای د ما خاونده راسه 15 کاله او 10 کاله دې مسافري کړې، راسه ما ته حساب راکړه، څه دې کړي دي، څه دې نه دي پکې کړي، په موبایل کې دې څه کړي، په ټلویزیون کې دې څه کړي، په مزدوري کې دې څه کړي، په ښار کې دې څه کړي، بیا به شرمېږئ، کته به ورته ګورئ. نو دا کارونه مه کوئ، دا مو ژوندونه درته تباه کوي، دا مو کورونه درته تباه کوي.
نو که چیرې یو وخت کې داسې کار سوی وي نو الله جل وعلا ته دې توبه وکړي او که چیرې اوس په همدغه وخت کې داسې وي یو څو بیا داسې زنانه وي که نارینه وي په نکاح کې ساتل پکار نه دي ښه صحیح ده ډېر ډېر ځانونه وساتئ دا کار مه کوئ بیا دا بعضې ځناور خو داسې دي چې هغه ویډیو نه خپلې بیبي نه پسې وکړي هغه د یا د ویرې په خاطر یا د ډار په خاطر یا د یو څو د بل څه په خاطر باندې اتې قسم قسم خبرې پسې وکړي والله زه له شرمه یوه خبره نه کوم خو نن به درته وکړم او دا د دې په خاطر درته کوم چې د مسلمانانو ژوندونه جوړ سي ما ته یو وخت یوه مسأله راغله هغه مسأله داسې وه چې په یوې زنانه باندې خپل خاوند تور لګولی و په د نکاح په شپه باندې چې تا له نکاح نه مخکې زنا کړې ده بد اخلاقي دې کړې ده ولې بیا د بیرې ډېره مافي دغه کومه پیغله زنانه چې وي پیغله د هغې په رحم کې یوه پرده وي نو خاوند یې دا شکایت ورباندې کړی و چې د ما د بیبي دا د باکرهتوب دا پرده نه وه نو تا وایي دا زنا کړي بد اخلاقي دې کړي هغې قرآن و قسم ورته کړي ده چې د الله په ذات قسم چې چا لاس هم نه ده راته راوړی او ټول عمر مې نه پلار و مور په څنګ کې تېر کړی اوس فقط د دا اورېدلي دي چې د پیغلې همداسې د باکرهتوب یوه پرده وي ښه ظالمه تو خو یارې په دې اړه باندې معلومات وکړه هم شرعي معلومات ترلاسه کړه هم طبي له ډاکټر نه پوښتنه وکړه چې څه درته وایي ګوره په دومره کم شک و شبهه باندې خپل ژوند خرابوي زندګي خرابوي اوس د هرې زنانه دغه د باکرهتوب پرده د نکاح تر شپې پورې نه پاتې کېږي بعضې زنانه وي چې هغه د حیض مرض میاسې مرض ورته راځي نو په دې باندې دغه د باکرهتوب پرده له منځه ځي یا د موږ تاسې پښتنې خویندې دي خو ټول عمر په کورونو کې ظلم ورباندې کوو تر پیغلتوبه له پیغلتوب نه وروسته بیا د خسر په کور کې ظلمونه بعضې زنانه وي چې یو دروند شی پورته کړي دا د باکرهتوب پرده یې له منځه ځي بعضې زنانه وي ګورې دا ورسې وایي ګورې د ډاکټرانو نه پوښتنې وکړئ په دې باندې خپل ژوندونه مه خرابوئ خپلې زندګیانې مه خرابوئ په خپلو بیبیانو باندې مو شک مه کوئ اول خو ته دا باکرهتوب پرده تا په څه شي کې لیدلې ده خو معلومه خبره دا ده چې نه دې په موبایل کې ځان ساتلی ده نه دې په ټلویزیون کې ځان ساتلی ده ټول عمر دې په ناروا او په حرامو کې تېر کړی ده ځکه همدغه خبرې اوس له خپلې بیبي نه غواړي نو دا د باکرهتوب پرده دا کله وخت کې په دروند کار سره په غورځېدلو سره یوه زنانه وي ولویږي وغورځېږي په دې سره د حیض مرض سره په بل مرض سره په بل مرض سره امکان دی دې شته بعضې زنانه و دا د باکرهتوب پرده چې هغه هم په اسرات کې چې دا کارونه یې نه وي کړي دا تکلیفونه ورباندې نه وي راغلي خدمتونه چوپړې د چا نه وي کړي د بعضې زنانه و دا د باکرهتوب پرده پاتې کېږي لیکن موږ تاسو د زنانه و هغه حال د تاسو ورته وګورئ له خرګاډي باندې دومره کار والله که کوو لکه موږ چې په خپلو زنانه و خویندو میندو باندې کوو یې که نه کوو نو دا تر دې پورې د دغه ورور دغه پوښتنه له دې سره تړلې وه نو ځکه مې د دې یادونه درته وکړله چې ګورئ مه په خپل ځان شک کوئ مه په خپلو بیبیانو شک کوئ مه خپل عزتونه خرابوئ مه خپل کورونه خرابوئ او مه خپلې بیبیانې بدناموئ خپل ژوند مو کوئ خپله زندګي مو وکړئ په دې شیطاني وسوسو پسې په دې شیطاني خبرو پسې مه ګرځېږئ ښه بارک الله فیکم